يقولوا تناس يبوشوا يا غبي التسولان ده لا سلوسة مش تدي اوزبي ده للشركة تيم تاسر جاز الشاكون لا شركة وكامري موبايل برا لا خلصت كم زكينا مرة غريبة دي جاز وخيمة لا لباس شركة كده ما ده الناس دو هيزوها برمش ولا شرور عليكم كده زر عالم اغا تيم قطار اه الشاكون بادي سطنا وجه كينا ده لولا غسل اغا تيم سابورت قطار سابورت جاز الشاكون بادي وجه لولا لزولا يفهم بيت لها يفهم كامري موبايل تراسي بدا يفهم ده غزويبي ده غالي دبل جيت زويبي غالي كينا تاسر ده كامري موبايل غالي كينا غلي غالي كينا كينا شابرة توبا بنزيت قبل الشوايه شابري بيجا تكتور نم دي شابري بابا خو كانوا دي بيجا نما كينا غلي امتو بخبل شابري بوش تور شابري جايز راوله دي خوا شابي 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 برور بركة برور هاي بركة زوفارا ده دوز برور بركة دي مونزا 2000 شوي 2000 شوي 2000 شوي زرزر 5000 تور سوي برور شابي جايز لايف شابي شير جايز ليك انا غورا ده فيوز لس روان لسه فيوز ولا ده بيتش شرف كسا ايه لسه ولا بيتش كسا او تصا شي زمان تنو ما غشتينو سامشا يا بخلك يمينو جاي تنو لا تنو شيء سامشا دبل تيب جاي لا شيء دبل تيب انا كم بتشكس فاند كي لكي كي غوره لا شيء دبل تيب قسم جايز لك يا لكي زر زر بتشكس خوري دخي خلقو كي خلقو كي ميخونا ورتريت كيلا جاي لا شيء دبل تيب مطلب لك لا شيء ميخونا دبل تيب ورتريت كي او بغير ده بتشكس بيع مي خروزي منا لا شيء دبل تيب لا بتشكس شيء خوري دبل تيب خسارة جايز ده زر زر كي يرى درسي لك لا شيء تليفون دبل تيب جايز 65 على الداولي يرى زمان دي سونا ترى 95 سرا 65 تيوم منيت زايد او 200 شو كي كينا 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 ده زر لا عالم ده ما زمان بينوال بس وتاثر يرى الناس ودي فرا والله قسمت شي مسألة ده ولا شي مسألة ده ده نشتا مسلا نشتا ده ستاري لاب كده سخي كله 65 شو كله 1000 نمبر شو كله 2000 شو كله 3000 نمبر شو نا ما سرم وتعدي كي ايه كزار ما شو سر كله وان كيرا ما سر كله دلتك 2000 خي كله لا 500 خي كله 600 جيم ستارت كي جبتري ولا جيم ما انا ستارت ايه كذا بس بالله توكل لي غوره وتا بيست لو ماني هاديو مش بيست توب 3 خبا بدروك يتبقى بيست تل اوف بنو 3 ماني خا سيدة اوه ديك شو لو ماني لو بيست ماني توب 3 بيست اللي اوف بيعمل 3 تل ايه كنا جوه اوه وانا بانشمنت بقى كده بانشمنت نو تختي دي بوش ورا نو غير خبا ده لاني زانا تخت ما غتا تختي يا رزلا تور زانا زانا تختم لو ده تمر اكتنج تختي اوه كانا جي تختم لا سرانا تشافي ركوا جايز اصلا دبل لا تيبس شاكر اقولو نيك انا فرحان جايز ثانك دبل يو تيبس نايس لوفر شابه ثانك وعليكم يو سلام باغي كمان باغي لبي سبورتو كده برو سپورٹ کے گائے سپورٹ کے لیڈ نائس تو روما پر لبی اللہ نے تبو برباد کرتا پر سڑی توپ باندھے نہ پوئے گی تب پر انسانیت باندھے نہ ریڈ پوئے گی روز ثانک یو قطر باغی ڈیرا سوتنا قطر باغی مانا نا برو باغی دا غسی شابه سپورٹ کے شابه باغی شابه جايز باغی تخت ہوتا شابه تا مستر گی دی برو نو ور نور خود سکنیش تا لائے ساجد دی علی زت ناشا سوال ساجد میں علی ساجد علی غٹ ناشا سپورٹ کیا غٹ سروش ہوا سارا غٹ سپورٹ زرک بگ یارا سپورٹ غلی دوروارو یارا لیو غلی یو دوروارو باغی ایک تو سوتا بے باغی لیو یو برو مانا ما باغي مانا بو باغي باغي ریشان ام باغي سپورت ها ریشان ام نشتا یار او ڈبل ٹیپ غوم ام کر نشتا رے اور گز دویت دا لائف شیئر کو ما یارا کا بو نی چاہیے نشان نی چاہیے اس وڑن دے کھلے تے یہ نا ما غلی زلم سو نی چاہیے او بس یو باغي نی سوا روکا مانا او یو بس یو یو سو اتوا والے دل دیدا براولے کھلے کا یو اتوا سو دیدا والے کھلے دل کی بس سو دا والے دل کلو شی ایو کانو مالا زرک 70 زرک گولن دی یو ہارٹ ٹارگٹ رول کلو ہے کے سو والے کوئنز 20 کلاوے کزر ٹارگٹ کلو زندہ کے باد ٹارگٹ یار کلو کے بروکن تکڑا شب بروکن لب یو یو کچھ برو سرکار نے گڈ تھینک یو خان لب تھینک یو یو گائز تھینک یو تھینک یو وشو تاثر دس سوا کم قسم دل او ڈبل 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 کے کلو سپورٹ شما کے گائز ڈبل ڈبل کے ڈبل سپورٹ ڈبل سورے کے کے سپورٹ ڈبل کے سپورٹ باغی ڈبل کے سپورٹ شابے کرا باغی باغی ڈبل کے سپورٹ خان ڈبل کے سپورٹ ساجد برو ڈبل کے سپورٹ گائز ڈبل کے سپورٹ یا ڈبل ڈبل کے کیوں سپورٹ کیتا بگ نا سپورٹ کے ماں ڈونٹ مس دا ڈبل مڑا غٹ گفٹ ڈونٹ ہو مس کے دا یا ڈبل غٹ پلے ہو کے چی ڈونٹ مس دا یا ڈبل بس گائز مرو لیڈ عمر رسول دے شباب ڈبل کی پلے مرا ہو کے یار ڈبل ڈبل پلے مس ہو نہ کے کے پلیز یار پلیز ڈبل مس نہ کے یار باغی ڈبل مس نہ کے یار مڑا یار گائز رسول ڈبل مس دے نہ کے ڈبل مس نہ کے مرا پر ٹوٹل ڈبل کے تاسو 195 300 پوائنٹس پوائنٹ واغستل نو ڈبل کے اس 300 پوائنٹ سے نو تاسو مڑا سے آؤٹ قبضہ بوائے کرے مانا نا ہو یار باغی مانا نا باغی دا سپورٹ ہو کے باغی یار زما سپورٹس گائز کسان سپورٹ نشتا گائز زما کسان نشتا لیڈ میں ډیر کمزور روان دی لاون ډیر مننه یار ټولو ډیر مننه قربانم شم یو جهان مننه آی لو یو یار ټولو ته ځکه نه اخیرا ټولو کې ته آی مولا لو یو ټولو سرپرایز ورکې جار شم جار شم آه واو بالکل بس بالکل زای سرخانه جاوید تھینک یو جاوید ڈونٹ ڈونٹ مس ہاں اینڈ ڈونٹ مس دا اینڈ
اوه انجلش يا قول زايدة. لي طيب. ساجد علي اند كي لو عندنا سبورت برو، لو عندنا سبورت، لو عندنا سبورت، اند لو كي بي عندنا سبورت بيك مسلوبه رو سبورت، لو كيسي عندنا دانجل برو، بي اكدم داريك بي او 10,000 ور ووري لو عندنا برو بيك سبورت. اوكي يار بليز بيك سبورت. اوكي جايز جي جي ادنان اي بليز كي جايز سبورت، سيستر بليز سبورت جايز، ليك اوا بلايم بليز سيستر دي سبورت تم ديرا تنشن كده جايز سبورت. اوكي جايز سبورت. سبنا يا كتر بليز وات زركي سبورت كمان ده يقول كارنا ده. لو عندنا ده غسي زاهد لاست يوم منوت كيس نوب سناب بوك، مخ ده سناب بوك زاهد جيتاشن زميل يعني. كانيتش بيلو وي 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 قدايا توبة زماد التوبة يلا يلا ولا سجن لي قدايا سجن لدراوان لي دي سچلم نري يا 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 او جاڑا لگ او جاڑا زرا جڑا پرس پیدا شوی نیما زنگلی کارغو ده غشي ده غشي باغي باغي برو مين اوكا كان سبورت كايا باغي لاست سكن شان دي خو زما طرف ته يو چكوا باغي چرته زي مالا راضي مالا را روان دي خلي ته دي وګوره تا ته وګوره بل لو انګينه نه باغي دم باغي دي نه خو ويلكم دي تا باغي دي خو را دي خو شاتي دي باغستان خو مې شاتي ستمانو کتل مله جنتي بشين کینه باغي ولاړ نشه غره خدای مسلمان سخت مقام باغي لاست کې باغي لاست کې باغي لاست کې Guys, last key. Last key play the game. ارے الله الله Last key اخري play. اخري Last سكندوري key play. جايز اخري Last key سكندوري play. Last key play. Win the match. باغي لب يو يار. Guys, چیسو کسان ناس یہ پوش شو رہے. طول وسا دا باغي فالو کے. لونگین هم فالو کے. پا بیا پا ٹاپ تری چیسو نا گفتران نو طول فالو کے guys. طول فالو کے. اپنا طول ریڈ فالو. روز پر ہاں باغي وسا طول فالو کے. چیک ازار فالو رزی پروش. دا بیسٹ اے آف تھری دوز دیتا مارے. ما ده پنشمنټو کا بیسټ اوف 3 دی او په درې وانو په پنشمنټو نه ایتا ده ماوي پنشمنټ بکه ادري وانا ولي پرون دي ما سره ولي كيسينګ شر کړه کچل برا سره اوس کوما قسم دې ته جاړې په ایمان ستاره شکل غره سه دغه نه ده بو شوړې دا تور تور مخ تي نیولې دي تور مخې تا کې غو پاشا پنشمنټو کا پاسه هو سمبره وره پاسه نورا کلی کی خیرو چما چې کلی کې خیرو د خپلې تر اوسه ګره پاشا پنشمنت وکړه پرون نه مال سنگ اسړو چې پنشمنت تا کول ما لو لونګین خان پنشمنت چا پاس پنشمنت پنشمنت وکړه کنه قسم ده غره په ایمان غره سه درزم در پسې غره د کګي خپلې تا دی وګوره دا بیسټ اف 3 دی پوي شو کنه دا بیسټ اف 3 دی شابا آ بچی قسم دې جنې غره سه مازغه مې خرابې بس مړه پاسو پنشمنت وکړه شاده تا وکم چې ته مو وی چې او شابه سي زم مالم چا مشاده تا وکړه انت مشاهده تاول چې تاو دوه لاسونه دي گزار سره بدل لاس مات مړه دي ور کوټو لاسونه ډېر غټ گزار دي داس درون گزاري وي ګای 650 کسان نه سي دا باغي وسر ټول فالو کې چې 1000 فالوور زر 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 پوره شي ټول فالو کې سيدا زم یو خو ګرور دي سيدا ټول فالو نه تا ته ما لونګینه مننه برو تا ته ما ته پنشمنت نه کې کوم دتا خدا بیسټ اف 3 دی پوه شو شروع کبل شروع کبل گیم کوم دتا پنشمنت بیسټ اف 3 دی ولا کپار و کیرا ماویل بیسټ اف 3 دی ولا ک پنشمنت خو پاری او میچ کې کنه نه نه دا ولې پرونتا دا چلکاو سو تا پروندا چلکاو پرونو هماره دې چلو نه کړی دی وتا اوس کم کم چلیا دی ما ګوره بیسټ اف 3 دی شاو چې یو گیم هم چې اخري گیم ته وبټم ددنه پړونو غمار ډیر ډیر چلو نه کړی زما تاسو کم چل یادو ما ته سه یاد دې ګړ دو کې یو دو پنیشمنت اره صاحب کړی بس اوله کې نو لم پاسو لم چې د راخپونه چې د اخلاص کوم ما به وشه شوی چو تا چا تل کې نو پاسا اوله پنیشمنت کې کې نه سي پاسې دې په پنیشمنت کې نو ولې ولې کې نه سي پاسې دې وتعالى تنويل ساحل مننه لونګینه مننه تا اوس پرون د خپل ختم کړو غر کړل دوم تبا کړل دوم تا زما بنیاد وباسل ستا خپې کمزور دی لکه د چيلي خپې خوره چې خپې دې مضبوطی شي باغې لب یو برو سپورټ کې ګایز بیگ سپورټ کاوي بیگ سپورټ ګایز لو 50 50 ګولې ورکړو 50 50 ټیک ټاک والے ته ټیک ټاک والے ته لو 160 160 160
ټیکټوک ولا ته مونږ سم دغه ښکارو. ډېر ور واړوې ګایز، چا 160 160 ګایز دوا ګایز دوا ګایز دوا ګایز دوا کېپا ګایز دوا کېپا یو کېپ بل یو کېپ بل یو کېپ بل یو بل یو بل یو بل یو بل برو یو بل یو بل یو بل ګایز یو بل ګایز یو بل زنده. جميل افغان، جميل افغان، دغه دی راغي راغي یو کېپ راغي. فهد لوف یو برو، فهد سپورټ کا یار، پلیز سپورټ کا یار، پلیز د عزت سوال دی سپورټ کا، ډبل دی یار، ډبل دی، ډبل کی سپورټ، ډبل کی سپورټ، ډبل کی سپورټ، فهد برو ډبل کی سپورټ، ډبل کی سپورټ ګایز، ټول په یوزې باغی، ټول په یوزې سپورټ کا یار، پلیز ټول په یوزې سپورټ کی ګایز، ډبل مس نکې، ډبل کی سپورټ کی، ډبل کی سپورټ کی، ډبل مس نکې ګایز، ګایز ډونټ مس د ډبل، ډونټ مس د ډبل، ال تاغه اغه سره ګیپټر راغله دی پوه شوره، ډونټ مس، فهد لوف یو برو، لوف یو، ډیر سخت ټایم کرا ورسېدی، ډبل مس نکې ګایز. اخری سکندر دی اگر کیپٹر والا رالی، کیپٹر والا رالی، فهد فهد برو سپورٹ، فهد برو سپورٹ، سپورٹ برو سپورٹ، سپورٹ ڈبل دی سپورٹ، بگ سپورٹ، بگ سپورٹ یار، مڑا گڈ کیپٹر والا رالی یار، تھینک یو جمیل افغان، تھینک یو جمیل افغان، فهد مڑا چ لگ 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 مخ کی بر ڈبل کلا وشتو گنا، اوف اوف، فهد باغی ڈیرا من لگ یو گائز سپورٹ، گائز سپورٹ، گائز سپورٹ، گائز سپورٹ، باغی زور والا گو پد کی بگ سپورٹ کر جمیل افغان، thank you jameel afghan, mala kasam pa khode best of guys support lead cover ke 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 lead cover sare ho rasi sare ho guys guys lead cover ke lead cover ke yaar bas a khwajus badra team ka kam kare guys guys lead war lead war ye shakal ta de to usne vich ra ho rasi do guys lead war lead war guys lead war thank you javed پہاڑ لب یو برو یار لیڈر لیرا باندې زر کے چرتا کی ناستے ناڑم د بندی لیڈر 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 نس دو سلام علیکم، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام گائز سپورٹ کے گائز گائز سپورٹ کے کنگ راگے آؤٹ بوائے تھینک یو برو پہاڑ تھینک یو باغی لب یو برو تولو طلب یو تولو تولو تڑے اڑے مننا احترامونو سلامونو آئی لو یو یار قسم اخر اخر کے جاپ لگ کے اخر کو سر ورگا غٹ گفٹر وسر ناستے ہاں تو گور کم لے ول دے قسم نے غٹ گفٹر وسر ناستے زمرے ہو تو لی بس دا گور 31 لیول والے گفٹر وسر ناستے 31 لیول والے گائز سپورٹ اوکے پلیز یار ازمری سلام علیکم سلام نستار اخلو بد ازمری نہیں کنا زکا ہاں گدر ما ہم دا پلالو مگے تا چازمری وشتری دا پلالو مگه ته چازمری وشتری مگه کور ډیر غیرتی پکې ناست اوس په ګور دو درې ازمری رولی مگه ما سره اندل ته غیرتی ناست پاتې بلی راوړی راته پاتې بلی راوړی ټول زمون د پاره ټول قابل احترام دی پوه شو چې سمرم زمون خواله راضی زمون کتون کې دی پوه شو زمون لا یو ته کې زمون ټیم خراب د ټول نو قربان شمه نه هان یو بوف تر تراغ کنا بیا جړل یو زیشان یو موف د بدرې ته یو خان دم توس ته توس پدې باندې ځان خپل سپورټ ما حاصله خان پټان پکې اسی ازمري ام ته ځان له سپورټ پدې ما حاله لکه ګلم ورکو لبي ام ته ځان له پدې باندې سپورټ ما حاله ما حاصله وا پوه شو اوره کنه او ته پدې خبرو باندې ځ خپل دغه مو خان ډېر شکر نماز ګفټران تکړه دي خري دا ته Guys, last ke play. Guys, guys support. Guys, last ke support. Last ke support. Last ke japla. Last ke japla. Hamdana bro support. Last ke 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 support.